ازاد محمدی د بندي سره مخ شو. د بشپړ خبر لپاره ویډیو را سره پایا پورې وګورئ. د کرکټ مینوالو، د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې وکټ ساتونکي برید کوونکي بیټسمین شهزاد محمدی اوس مهال د نورو افغان لوبغاړو سره یو ځای بنګلادیش پریمیر لیګ کې لوبیږي. تازه داسې کار کړی چې بنګلادیش کرکټ بورډ ورباندې بندیز لګولی دی. افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن چارواکو باندې غږ کوم، نوموړي ته په راتلونکي سیریز کې چانس مه ورکوئ تر څو نوموړي ته دا یو در شي. د دې تر څنګ د افغانستان ډسپلین چارواکي باید نوموړي باندې بندیز ولګوي، ځکه د افغانستان نوم ته یې زیان رسوي ولیدې. دا چې نوموړي څه کړي دا راته اوس وایو. نوموړي پرون په عام میدان کې سګرټ څکلی دی. که څه هم د سګرټ څکلو لپاره خاص ځایونه وي، د محمدي دا ټول حدونه مات کړي دي او تللی دی په عام میدان کې سګرټ څکلی دی، چې د بنګلادیش کرکټ بورډ چارواکو لخوا نوموړی د نقدي جریمې سره مخ شوی دی. افغانستان کرکټ بورډ چارواکي باید لوبغاړو ته لارښوونه وکړي چې په نړیوال سټیج باندې باید د افغانستان نوم بدنامه نه کړي. د افغانستان درې رنګه بیرغ ته باید زیان ونه رسوي. د کرکټ مینهوالو، تاسو د شهزاد محمدي دا کړنه څنګه ارزوئ؟ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. د افغان کرکټ لوبډلې چینل مشرتابه د شهزاد محمدي په دې کار ډېر خفه دی، ځکه نوموړی نه یوازې دا چې ځان ته زیان ورسولو، بلکې د افغانستان نوم و نشان ته هم زیان رسولی دی. سبا به د افغانستان کرکټ باندې لا ډېر بندیزونه ولګېږي، ځکه کرکټ نړیوال شورا وایي چې افغانستان کرکټ لوبغاړي د کرکټ اصول نه مراعتوي. یو خو سګرټ صحت لپاره ښه نه دی، بل بیا ورزشکار لپاره خو بیخي ښه نه ګڼل کېږي. خو د دې باوجود بیا هم که چېرته سګرټ څکي په عام حاضر کې باید ونه څکي. د کرکټ د جالب او کره معلومات ترلاسه کولو لپاره افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل تل هڅه کوي تر څو تاسو ته د کرکټ اړوند تازه او دقیق معلومات تر نورو مخکې نشر ته وسپاري.